د سوریه په شمال لویدیس کې یو لسکلنې جګړې او وروسته بې ځای کېدو د اسرو د نسل دوام ته زیان رسول دي. ال سید چې مدامه د اسونو سره مینه لرله د خپل پلار د اسونو نسل پالنه زده کړې ده. احنا من الاساس مربين خيل موږ د نسلونو راهیسې د اسونو پالونکو پلارونو او نیکونو مو هم همدا کار کاوه. د اوس وخت لپاره مو دا کار و نه کړل خو د خدای شکر دی اوس مو بیرته پیل کړی دی. د اسونو پالنه د سم خوراک او خو درمل ورکول او دا سنور کارونه ډیر ستړي کوونکي دي. په جنگ ځپلي سوریه کې د وی لسیزې جګړې وروسته د ال سید لپاره دا خورا ستونزمن شي و چې خپل اسونو ته پام لرنه وکړي. د سوریه جګړې نږدې نیم ملیون کسان وچلي او د جګړې لقبل شاوخوا د 3 ملیون نفوس نه نیمایي بې ځای شوې دي. کله چې انقلاب پیل شو او جنگ او بمباری پیل شوې، اسونه د هوایی بریدونو نه اغیزمن شول. دوی د انسانانو په څیر اغیزمن کیږي. کله چې الوتکه الوتنه کوي اسونه نارامه شي او ټوپونه وهي، او موږ هڅه کوو چې غلي کړو. داسې لکه چې تاسو خپل ماشومان غلي کوئ. د زناورو ډاکټر عبدالرحمن هداجا وایي چې هغه د جګړې په کلونو کې واسونه د ګولیو یا درملو د نشوالي له کبله له لاسه ورکړي دي، او د ځینو اسونو د ژغورلو لپاره د انساني درملو کارولو ته اړ شوی وو. د بځای کېدو او جګړې په نتیجه کې موږ د اسونو د پاملرنې لپاره ډېره هڅه وکړه. په ځانګړې توګه کله چې د دوی د روغتیا مسئله وي، موږ د درملو واکسینونو لوی کمښت لرو. هغه وسایل چې د اسونو په درملنه کې کارول کېږي او د دې سختو شرایطو له امله موږ ممکن ډېر نادر اسونه له لاسه ورکړي وي. د عربي خالص نسل د اسونو ټولنې الفجر مشر محمد سبی الفندی وایي د سوریه شمال لویدیز د نوري نړۍ نه پریښوي دي. هغه په سازمانونو لکه د عربي اسونو نړیوال سازمان چې د واهو په نوم هم پیژندل کیږي غږ وکړ چې د سوریه د اسونو د پالونکو ملاتړ وکړي. مونږ خپل اسونه په خپل خاوره کې غواړو. مونږ د عربي اسونو په نړیوال سازمان غږ کوو چې دا اسونه راجستر کړي او مثبت رول ولوبوي، ځکه چې په دمشق کې دفتر پر اختیار هم غفلت کړی وو. دوی ولسو کلونو راهیسې اسونه نه دي راجستر شوي، او اسونه د جنگ یوه لویه قرباني وه. اسونه د سوریې د خلکو لپاره لوی اهمیت لري. د عربی اسونو سازمان اټکل کوي چې په 2011 کال کې په سوریه کې 8500 عرب اسونه موجود وو. په 2013 کال کې په سوریه کې 4500 عرب اسونه وو، خو د دې اسونو یوازې لږ شمېره په شمال لویدیځ کې وه. نظرانه یوسفزی، امریکا غږ، واشنگټن.